عبدالرحمن بابا کمزورو خلکو ته نصیحت کوي چې د زورورو نه ځان ساتئ. وایي چې په زور ورسره نه برابر د هغو له څنګه مه کښېنه زړور. عبدالرحمن بابا فرمایي وي هر کله چې یو سړی د چا سره په زور کې نه وي برابر ته هغه سره په سیالۍ کې نه وي برابر نو هغه له پکار ده چې داسې خلکو سره خوا کې نه کینی بلکې هغه له پکار ده چې ځان نه لاندې خلکو سره کینی. زورور هور او اوبه دي فهم وکړه چې ډوب نشي یا ونسي زی بشر. عبدالرحمن بابا فرمایي چې د زورورو مثال د هور او د اوبو په شان دی. ګورې چې خپل ځان په دې هور کې وي او نه سیزي او یا دې په دې اوبو کې څوک ډوب نه کي. کمزورو خلکو ته وایي چې د دې سره کینې نو خامخا به څه ناڅه ضرر درته رسي. دې دپاره ځان د دې نه لرې ساته چې محفوظ یې. زورور که رسوي و چاته فیض له دې فیض سره وګڼه ضرر. عبدالرحمن بابا فرمایي وایي چې یو زورور سړی چاته څه فایده رسوي څه ښه ورسره کوي نو په هغې کې هم څه ناڅه غرض پټ وي. د غرض او د مطلب نه علاوه زورور سړی چا سره ښه نه کوي. دغه وجه ده چې د په خیر کې یعنې چې کله در سره څه ښه وکړي په دې کې هم څه ناڅه شر پټ وي. په یاری د زورورو غلط مشه مګر دا چې تر ده ته یې زورور. عبدالرحمن بابا فرمایي وي د زورور سړي سره په یاری چرې هم باور ونه کړي ولې یو خبره شته که چرې ته د هغه نه په طاقت باندې زیات یې نو بیا هغه سره په ملګرتیا کې هیڅ عیب نشته. مطلب دا چې ټول لین دین د ځان نه لاندې سړي سره پکار دی د ځان نه زورور سړي سره لین دین پکار نه دی. چې هنر ګڼي یاري د زورورو زه رحمان کوم بول په دا هنر. عبدالرحمن بابا وایي چې کم سړی د زورورو سره دوستی خپل کمال ګڼي او خپله خوبي ګڼي او په دې خبره فخر کوي چې زما زورورو سره دوستی ده او ګینې زه ډېر د کمال ډک سړی یم. نور عبدالرحمن بابا وایي چې زه د ده په دې خوبۍ په دې کمال باندې متیازې کوم. دا ډېر فضول کار دی زورورو سره دوستی کول. ملګرو دا د عبدالرحمن بابا کلام او ته هغې وضاحت اجازت غواړم د الله په امان.